یو افغانه د افغانستان لپاره لوی شرم ګرځېدلې. د افغانه چې په بریتانیا کې ژوند کوي په فلمونو کې د کار کولو لپاره افغانستان او اسلام پرې ایښی او د افغانستان نوم یې په نړیواله کچه بدنام کړی. د کیچ نیوز ویبپاڼې د راپور په وینا دا ډیره ګرانه ده چې یوه نجلۍ خپلو خوبونو ته ورسیږي، خو دغه افغان نجلۍ چې څه غوښتل هغه یې وکړل. دغه نجلۍ چې د افغانستان دا غوښتل یې چې د خرابو فلمونو اداکاره شي، نو د دې لپاره یې خپل هیواد پرېښود. یاسمین علي چې په خرابو فلمونو کې کار کوي هغه وایي چې له خپل کاره خوشحاله ده او هیڅ په دې نه ده خفه چې خپل هیواد یې پرېښی. یاسمین یې افغانستان د 9 کالو په عمر پرېښی دی. هغه وایي کله چې وزېږېدله له هماغه مهال رئیس یې په هیواد کې جنګ لیدلی دی. وروسته افغانستان د طالبانو لاسته ولوید چې بیا په ښځو باندې ډیر بندیزونه ولګېدل. هغه وایي د 9 کالو په عمر کې یې افغانستان پرېښود او بریتانیا ته راغله چې دلته یې یوه نوې نړۍ ولیده. دغه ویبپاڼه وایي چې یاسمین علي چې یوه افغانه ده د خپل ژوند په اړه له یوې امریکایي رسنۍ سره مرکه کړې ده او هلته یې د خپل ژوند کیسې کړي دي. د دوی په وینا یاسمین علي اوس د خرابو فلمونو یو پیژندلی نوم دی. هغه وایي چې ځینې خلک د هغې دا کار نه خوښوي، خو په وینا یې چې له خپل کاره خوشحاله ده.